السلام علیکم مینوال کتن کو استاد خپل قربا بختیار او زم جی همایون خان پروگرام ستاینا ډیر خوشاله یو چې زل بیا ساسو پوړاند یو او نن نه زمګه بیا ډیر خسته ټوک ته د خیر سره زمو سره ډیر خسته ملمه دي او پراید اف پرفورمنس د پاکستان د خیبر پختونخوا فخر د خیر سره ګولریس تبسم سره السلام علیکم په خیر علیکم السلام ستوري مو شي بختیار څنګه خیر دی جی همان ته څنګه ټیک ټاک سر زه ډیر مشکرم ستاسو سره دوالو زیات مشکرم تاسو د یو خپل پروګرام کې راغوښتم او تمه دعا ده چې الله تاسو له عمره درکي امين او موسیقي دا د شوق او د لګن شنه نو دې که چې څومره تاسو مهنت کوئ کوشش کوئ نو ان شاء الله تعالی چې لکه د نور بزلي غي ان شاء الله جی مونږ جی اسی خو چې پروګرام په اغاز کې ذکر کو خو غا ذکر سره مونږ نوم پځي اغه سندر وړاندې کو جی دا سندر چې مونږ وړاندې کړ پروګرام په اغاز کې جی نو اړ ضرورت او نه چې مونږ دا ویلې وې چې مونږ سوکرا بلو ګلریس تبسم لند غوندې تعارف کم زې سره تعلق ساتي څومره عمر نه موسیقي شروع کا او د کمې سندرې نه ګلریس تبسم ګلریس تبسم سوي بختیار څه پته وره چې 1969 او دا غیر له پس بیا باقاعده اغاز نه 69 کې پیدا شوي وایي که څنګه غانه مو شروع نه هغه تاسو ته زه نه شم ویلی که نه غانه مو کړې د سندرغالي نه به د سندرغالي نه به دوه تپوس نه کوي جی یو به ته دا تپوس نه کوي چې تاسو ډېر ټبرت کوي ښه دی صحیح ده دیم ته پوس په تی دانه کې چې تا و د کړه دی او کنه یې کړې دا دواړه ته پوسونه سن کوم چې ملګری نه خو کسه تا ته ډېر ته برتوې نو الحمدلله 1950 ماشاء الله 1950 کې او غانه مو سمره عمر کې شروع کړی و جی مطلب دا 69 تاسو 59 مو یاد کوم 19 سال عمر کې او هغه وخت کې خو تاسو ټایم چې زمونږ پختو چې کوم هغه ته نه وړاندې نه و ټیک ته موسیقي له هغه سره د ما سر کنه نه ښه جی مونږ چې په فرض کې سندره کې ملي ما مدي سن سندره په ما وی ډېرې ښه جی تاسو یې کله کې چې د 19 سال عمر کې ما د مدي سن سندره ویلې ډېر ښه جی او ته هغه وخت نه ولې تر اوسه پورې چې د مدي سن سوبر اټمول دي اټور زما په دې مزګو کې شته ډېر ښه ټول شوک زما کنه و دا غیر پس بیا ته مردان ته هم بیلان کیو مردان خدی ته مردان له کس سره مې زما تعلق ده مردان کی ته کم زی سر خاص مردان بالکل مردان ما سره یو درې کسانو چې په طبله غوله یو به هارمونیم غو خدی هغه بل په چې کنده هارمونیم غو هغه ته به مې چې ما چون که شوکو ما ورته سه پېښې تاسو نه اخلم خو چې تاسو چاته زی ما ځان سره بوزي چې سندره وې ډل ډل و ډل سره مزام ملګری ډل یو که څنګه پیسې به ما نه غشت تر سبا کې کول یو سره اتفاق راغې 1969 یو کم او یایم چې چې ما ته علم شو چې دلته د پیښور ریډیو نه یو داسې ټیم راغلی دی کنه خلک راغلی دی او هغه ځنه به سندر غوړه ته پاره اوډیشن لګیا دی لټون کوي وا ډیر له ما تا کوم ګورو مشه تا شان چل او رستاوس کې مردان پر رستاوس کې خدي لارم چې سلام ملتا په اختیار چې مې قتل منو سرحدي الله دې په خپر دې غره عالم امين سره دې ولا پر سر ته مې قتل زمير استاد دې خدای وبخي رب ابلا پر سر ته مې قتل رضا تو شم دې خدای وبخي وا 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 هارمونیا هارمونیم دې ځل کوي فل ربي دې خدای وبخي را خبر سره امين پر دې سي سي بیا دې وای کنه خستا خوله فلی ربی پردیسی سے بیار خا جی خا پردیسی سے بیار بلکل خا جی خا
بیا مین چکم سره رفیق شلوار خاجی خا خو ګردا غپ نو کم کم نمونه دی واغه صغار یو هر یو کس په ځان ځان کې اکیډمی وکړه ما کوم دا خو ځان له پورا فل فلج هغه کسان ته چې کوم ماسترز د میوزیک په لحاظ سره او په دې خلکو باندې د خیبر پختونخوا د موسیقۍ د هغه دور آغاز شوی دی چې نن هم خلک یاد ساتي اگزیکټلی دا هم د هغې ثبوت دی که نه هغه زه ځان سره کېنولم ماته یې لکه ښه نوم درې بجې تبسم نوم هغه وخت کې ښه ګلریز وایي ګلریز خان ګلریز خان حاجي زه ما نوم ګلریز خان او بیا یو ښکلې خبره زه هم ورته صدا وکړم بختیار جی چې دا خبرې تر اوسه پورې ما په یو انټرویو کې نه دي کړې زبردست هغه ما ته وویل سندره په ویم هغه چې سندره څه ووایه هدایت الله خیال محبت جی الله دې ولومرله ورکړي دا زما له سینیر احمد خان جی یو سندره وه چې زړه مې لکه لاره دی او بل په مادیدار دی اوس هم بې انکاره یاره ولم خپل خو سلو که نه جی هغه زما الټشن وشو هغې زه واورېدم بیا د دې ریډیو یو رساله وه هغه وخت کې آهنګ نوم و د هغې شاید چې داسې آهنګ په هغې کې بیا باکې دا زما تصویر راغی بختیار بیا د هغې نه پس بیا زه لږ ډېر سمول مې جوړ شو خجی. او بیا په 1970 کې 1970 کې بیا زه پېښور ته رالم ریډیو ته چې دلته بیا زه جاب بند شوم په کوم ځای کې په جاب شوې او ایم ایس کې ملټري انجینیرنګ سروس چا خو سي کاکا جی تاسو صحیح ډډ نه لګولې ټیکو لګوي سم مزدار تاسو ټیک نه ناست تاسو لوګونه سم ډډو لګوي چی او کنه تاسو ټیک نه ناست او تاسو لید سم او کنه خجی